ګرام لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نن غواړم تاسو سره په مایکروسافټ اکسل باندې خبر یو دا چې نن د مایکروسافټ اکسل لومړی ورزدا رازم د ټول نمح کې تاسو سره د مایکروسافټ اکسل په تعریف او د خلاصولو په طریقه باندې خبرې کوم نو د پیر ازرزرم اکس ورډ پروګرام خلاصوم ترسو د تعریف تاسو ته په ورډ پروګرام کې ولیکم زکه اكسل پروگرام نو مخکي به تاسو ته په تعریف باندې پوښ شي اكسل پروگرام د کمی کمپني تولید د دې سره لپاره استعماليږي اودارنګي نورې خبرې نو دا د اكسل پروگرام مونږ سره خلاص شو ورډ پروگرام مونږ سره خلاص شو راځم دلته لیکم چې واټ ایز ایم ایس اكسل اكسل پروگرام چی شې دي او څنګه سره لیکلم چې واټ ایز ایم ایس اكسل اند واټ فار وی یوز اكسل پروگرام چی شې دي د دې سره لپاره مونږ دا استعمالو بیر وګورئ and what for we use excel program che che da saraamda istemalaw gore lakat sanga che tasudawi nom ta gore de nom paawl ke laghali ms ms che de da microsoft po maanaad po maanaadai inda de yo company nom de yo american company de da nom de no zalikom che microsoft excel microsoft excel is the production of microsoft company ایشب ان یوزد فور ان یوزد فور اکاونټینګ کالم کیلکولیشن ان ڈیزائن لن طرفت مایکروسافټ ایکسل دا دی ایکسل پروگرام چ دی دا مایکروسافټ کمپنی تولید دی د څه لپاره استعمال کی د حساب محاسبه او ڈیزائن لپاره استعمال زیاتر کسان شته سو ګوري دا خپل جدول اکسل کې دا کوم مالی جدول نه شي دا ټول په اکسل کې جوړیږي که ماشاه تاسو سیستم د پ اکسل کې جوړیږي که دا ټیبل دې ټول شان پم دې کې جوړیږي نو په دې خاطر منغو چې د ډیزاین د فارهم استعمالي هم, هم د حساب د پر هم د محاسبه د پر هم د ډیزاین د پر هم د اسکار ترلاسه شي زیاتره کسان دا چې دي د بانکی حساب کتاب د پر هم استعمالي خو کچې ر تاسو هر یوه ادارې ته لاړ شي که غو ریاستی کومدیريتي تامريته هرشي اوسي مالي بخش دغه تاسو لپاره شې امکان نه لري چې اغه د اکسل پروگرام څخه استفاده ونه کی کنه کچېره دوی ډیټابیس هم لري او بیا به هم د دې اکسل پروگرام څخه استفاده کوي نو په دې خاطر اکسل پروگرام چې د زیات افیصدی استفاده د کالکوليشن یا د محاسبه لپاره دی یعنی زیات به موږ د محاسبه لپاره استعمالو هغه چې هر رقم محاسبه اوسي بل خبردار شي ام اس اکسل از دا کنسست اف Excel program cha taso ka akhlas kede ki baazi shayan di baaz zain di baazi bar khiri masalan da muhid kari nare gwaalam da taso da shrekom che masalan da minugan cha taso pa ki gori de tasawul ki da bar asar che de nom che pa ki razi da file de tasawul ki chap taraf da kalamun aw ra gand de tasawul ki us pre ban khabarkum da tool no mak awal mo sar dai title bar saishwa da gnarus zab da number to barkum che la ki munazam shi awal mo sar che di title bar de dwayem mo sar che di تاب دی پکې چې مخ کې بیرته مينو بار مول کړه و اوس ته مينو بار نه ورکی اوس صرف ټاپ ورته وکی صحیح شو بل مون سره رايبوند دی چې شدي رايبوند بل مون سره فارمولا بار دی فارمولا بار دی بل مون سره را هډنګ دی او بل مون سره کالم هډه ټول تشریکونه تاسو یې رزلې کومه کالم هډنګ دی پکې تم دي شکل مون سره شېټ دی پکې او پم دې شکل کې موږ سره ورټیکل سکرول بار دې پکې موږ سره سکرول بار او هوريزنټل هوريزنټل سکرول بار دام پکشټار موږ سره او پم دې شکل باندې موږ سره سټېټس بار مشته پکې سټېټس بار دام شپ پکې او پم دې شکل باندې نور زیات برخه هم شپ پکې خو دا چګوري دا هغه اومده اومده برخه دی د اکسل پروګرام صحیح دا ټایټل بار تاب رایبن فارمولا بار را هډنګ کالم هډنګ شیټ ورټیکل سکول بار هوريزنټل اسټيتس بار زر ازم سره کوم اکسل پروگرام خلاصوم رن تزم رن څنګه خلاصيږي وينډو بٹن آر باندې کلیک کوم رن خلاصي دلته لیکم چې اکسل پروگرام ماته پکارډ اکسل پروگرام نه خلاص کو دا د تاسو سوسو غوري دا کم برخې چمتوولې کړل دا تاسو ته شریکوم نوې بلينک ورک بوک نو غوسو دا بره قسمت چې غوري دیتا د دې اومې دي چې تولکیږي ټایټل بار ځکه چې کوم انوان تاسو د فایل ته ورکړئ د اکسل فایل ته هغه د لتاړی او چې کله تاسو نوموتورنک یو فایل نوې خلاصوي ور بوک نوې خلاصې هغه تک اکسل خپل نوم ورکړي بوک ونداو سګور انمو تورکړی بل دې نه د خوت چړي د دې نومونه رانل ته پاتې شوونی لري کړي ته کپشن بٹن یا کنټرول بٹن ولکې د تنظیمي بٹن چې د دې نومګ اکسل پروگرام کنټرول ولې شو کلوز مینیمایز ماکسیمایز په دې شکل نور شې ساده او ور سره دغه لاند شته سګوري دغه لاند مونږ سره چدي دا چې ګوري دا فایل او هوم انسر پیج لود دې دا ټاب وایي کې فایل ټاب شو هوم ټاب شو انسر ټاب شو مخکې ور تضمینو وایي کې د لمینو لیست وایي اوس د لیست په شکل باندې نه د ذکر ته ټاب وایي سید او شکل کې همغه ټاب خلاصي کې مغ برخه خلاصي او د هر یو ټاب چې تاسو کلیک کوی د غلان د برخه د کمانډو نه خلاصيږي دا چې ګوري مثلا دا مې کلیک کو دا خلاص دي ترایبون وایي کېږي دا ګوري دا مکمل دا رایبن چې دی دا هوم ټاب مربوط کیږي دا رایبن چې ګوري دا شریده انزر ټاب مربوط کیږي او دا هر یو رایبن چې په څو برخه تقسیم شوی مثلا هوم ټاب کې رایبن چې یوه کليبورد بخښي بل فونت بخښي بل الاينمنټ بخښي بل نمبر بخښي مثلا ما تجربه مته ولا څنګه وایي چې استاد نو پیغام چې دا خپل د دې کلمې شیکسل پرګرام کې کړي د دا کمزینه ز بورډ کما مانو رښوې دي ز سرغه مدرسه ته ورکم حضرتم تبلاړ شي ایکسل پروگرام په خلاص کې ایکسل پروگرام چې ری خلاص کو را بشي هوم ټاب تا هوم ټاب ته تا چې راغلي دلته باندې فونټ بخش درایبون پیدا کې دی فونټ بخش کې بخش کې تاسو ګوري یو کمانډ په نوم د بی هغه باندې کلیک کا هغه ستخه بول کې نو د خاص موږ اډرسینګ کولې شو ادرس او چاته ورکولې شو یا مثلا یو څو غاړي خپل دغه ټیبل چې شریف کنډیشنل فارمټینګ ور کې مطلب د کنډیشنل فارمټینګ چیرته دی زوته مینز هوم ټاب ته لاړ شو هوم ټاب کې وګوره دغه یو بخش ته پونم د سټایل د ریبون اغه ځای پیدا کوور د پیدا کی دی کی لا برا کمانډ ول کمانډ شي دی کنډیشنل فارمټینګ دی نو د سیباته سور کوي نو دې تاسو ول کیږي ریبون ول کیږي بیا هر یو بخش لري مختلف کمانډونه لري اوس دا څو ګره کټم شته پېسټم شته پې کې همداسې فارمټ پینټرم شته نور کمانډونه شته پې کې دا غزې څو ګوري دا غزې دا غزې دې ته ول کیږي فارمولا ور دلته موږ لیک کنا دا څو ګره فورمولا ور پایبن خوول فرمولا ور کوم فرمولا چې زل تلیکم هغه بدل ترسې خو مثلا زلیکم ماساوي سم جمع کا چې ش جمع کا دوا جمع دوا دواج. ا فرمولال ته برخ کار متکنه کوي نو دې ته فرمولا بار ورکی کچیر استاد غواړي دا فرمولال ته ایډیټ کوي ضرورت نشته تاسو دې بن ډبر کلیکو کوي دلته راشي مثلا د اعداد بدلول شي زکه فرمولا بار دی دې ته دې په سیبن ماولیکو 50 انټر کلیک کړي نتیجه ماته کي او کچیر تاسو ټوله فرمولې په کاري د اکسل پروګرام په دغه اف ایکس باندې کلیکو کوي د你想 کولی شو فارمولا انسرټ کی او هغه استعمال کړی د څه ګوري اول فنکشن باندې کلیک دغه ټول د اکسل پروگرام فنکشن او فارمولې دی بګې په همدې شکل باندې د څه دا ګوري د ای بی سی چې دا د دې ته کالم وې کی دا ګوره ای کالم شو بی کالم شو سی کالم او د ای بی سی دول کېږي کالم هډنګ ان کالم ان وان دا چې ګوري دا د دې ته راول کېږي اول را دوی مره درې مره څلور مره او دغه یو د درټور کیږي را هډینګ اند راغانی انوان او دغه د یاره خانه باندې چې کلکوم دی ته انګلیش کې سل وی سل حجره تل کیږي او دغه کالمونه او راغان چې دی دا د کالمون راغان د موږ سر په شیټ کې موجودي زکه منګوي چې شیټ از د کلیکشن اف ورټیکل ورټیکل اند هوريزونټل را اند کالم یا د سیمبل کیږي شیټ از د کلیکشن اف راز اند کالم زکه دا اوس غره دا کالم ستول کی کڅوړه پختنه کی ته ورته چې کالم از دا کلیکشن اف ورټیکل سیل دوه مودي خانو مجموعه ته کالم ول کیږي او را از دا کلیکشن اف هوريزنټل سیل د افقی رادانو سیلونو مجموعه ته سل کیږي را ول کیږي او شیت د دا کالمونو او درګانو مجموعه ته شیت ول کیږي یو شیت د موسره یو ورک بوک دی غره یو شیت دی یو ورک بوک دی او یو ورک سپیس دی باندې تاسو باید ځان پوی کې شیت ستول کیږي شیت ورک بوک او ورک شیت یو ورک شیت شو یو ورک بوک شو یو ورک سپیس شو ورک سپیس ګری شیت شدی د د کالمونو او دراغان مجموعه تل کیږي ورک بوک شدی د د شټونو مجموعه تل کیږي ورک سپیس شدی د د ورکونکو مجموعه تل کیږي یعنی کچیر مقصدن شټونه ول یو الی شټونه ول راغتا مونږ ورک بوک ول کی کچیر شټونه ورک بوک ول راغتا workspace ورک کی گی. نو دل ته تاسو وګورئ د دې دی ور بوک دا یو بوک دی یو ور بوک دی دا مکمل فایل د دې کې شري فعلاً موږ سره یو د نشټه کنور شټونه اضافه کوي دا د دې تاسو اضافه کولم شه دا وګورئ او کله چې از اكسل پروگرام خلاصوم سوسیټه پکی یو شټه د تاسو به دا آپشن نه زیاته ول شي چې دې تاسو ورته چورو راځي کله اكسل پروگرام خلاصوم بای ڈیفالت یعنی په نورمال شکل سود نشټونه پکی وسی په همدې شکل باندې کچیرته سو غاړی تاسو معلوم کړي دیک ټول څومره سلونه څومره غریب کی څومره کالبونه یا سونه راغان یوسو د نسوال کی ټول څوک کلمونه دیک نو سره دی او سوده نه اوجری من سره دی ګور تاسو کچیر دسی پرې بنکلګو کی د غزی بندغه زایز لغټوم نام چ غټکو د دې بنما مکمل دسی کلګو کی کلیک شو کی اغل تاسو تخی دا بره دغه قسمت کی تاسو ګوره د ټول خېچ سو کلمونه او سوره دانی تقریبا لسلک او اتسل ویغزر او 1508 راغان دی او شپړه زر او 300 سلو رتي ا کلمونه دي يعني کچیر تاسو, سو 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 تاسو با نو سوخ پختنه وکړي په یو شیت کې موږ سر سو کلمونه سوراګان تاسو به دا جواب ورکړي او بوي چې په یو شیت کې موږ لس لکه اتسلو خزر او 1500 شپګه ورګان دي او شپړه زر او 300 سلو رتي ا کلمونه دي نو دا وغه تعداد د کلمونو او راګان په یو شیت کې او کچیر تاسو غواړئ سود نه خاني ته له حجري سود نه دي کلمونه واخلی په راګان کې زړه تاسو ته خپل معلومات کیږي وسې وساره وچ وسه زغه سینا زغ خپل غواړم خپل پسترګي وګورم چې دا سود نه دي ديزي کې ولاړم دی اول کالم اول راکی ولاړم ته غواړ چې ته اخري چی ستلار شي اخري راتلار شي ګور دا را ده کنه ما تاسو ویل کنه را ده نو کنټرول به ونی سي داون ایروکي داون ایروکي کم بٹن تلکی ګورې زه او اس کا کیبورډ خلاصوم یعنی ان سکرین کیبورډ خلاصوم دې ته ګوري دا کیبورډ کی ستاسو دې ته دې ته ډاون ایرو کیول کی دته اپ ایرو کیول کی دته رائټ دته لیفت کی کچې رزوغ غوړم چې اخیری راته لاړ شم کنټرول نی سی ډاون ایرو کلیک وکړې لاس لکاو اتسل به غزر او 154 غویا چی شې راګانې د مو سره صحیح شو سو کالم دی بیا تاسو چالو کا کنټرول نی سم اپ ایرو کلیک کوم چې اول دې تنبوزي بیا کنټرول نی سم رائټ ایرو کلیک کوم اخیری کالم تماروړي اوس کچې تاسو غوړ چې دا کالم پوش شیدا واقع هم سو کلمونه دی لارشي فایل ته آپشن تراسي مور تله آپشن تراسي آپشن کې دلته تاسو جنرال تراسي ګوري وبخي فرمولې ته چیرې راغلي فرمولې کې یو کمانډ پونوندو ار 1 سی 1 ریفرنس کله به بن تاسو کلیک وکي را 1 کالم 1 د انون مدغه شکل تبدلی او کله کلیک تاسو ګوري ما ته شی پاړه زه درې سوه سلور ته چیرې کالمونه دي اوس کې چیر تاسو غواړی چې سود نه خاني د حجري دي دي کې سود نه حجري دي ما سوي واخله داغه قیمت واخله پدې کې صرف کې تاسو تفیچو سودونه هو جریې خو یو چا دا سوال پیدا کوي چې استاد دغه سو سفیدی سفې مون څنګه معلومه ولشي یعنی یو شېډ کې مون سره سو سفیدی لپاره بس چلوکې راځمه کنټرول نسم داون ایرو کې او رائټ ایرو کې کومه اغه اخیری اخیری خانه کې نیکل کومه لیکم چې استاد استاد مولیکو اوس کچې تاسو غواړئ چې معلوم کې سودونه سفیدی پدې کې ویو تلار شوې ته چلانه پيجبک پریو باندې نکلي کوکې نو تاسو تاسو وای چې تاسو سره پدې یو شېډ کې سو سفیدی تل راځي لاندې دغه تر راځي اې لاندې راځي دته دا اې لاندې نور معلومات ده خو دا نه سفې مونګه دونه سفې لیکل په یو شېټ کې کولای شو نو دلته ګوري تقریبا 20 میلیونه دځما په خیال باندې 30 میلیونه شپګلګه 23101 سفې لیکل کولای شو په دېکسل پروګرام کې یو شېټ کې نور خو استعمال څه شو غو تاسو دلته وای اوله صفه دوهمه صفه اوس کچیر غواړی اوله صفه ته لاړ شي کنټرولونی سا لیفت ایروکی کلیکه او بیا اپ ایروکی کلیکه داس موږ اوله صفه دلته وګوره اوله صفه کنه یو دوه درې امس نور لاند وګور دوه درې سلور پینزو نو په دې شکل تاسو کولای شئ د اکسل په برکه عموم معلومات لاسرولې چې سودانه کالمونه دي سودانه راګانې دي او په امني شکل باندې سو سفيده پکې کې سو پښتنوږي سو شیټه دي مخه 255 شیټ پکې نو اس کچیر تاسو غواړی اخر شیټ معلوم کړئ یو اکسل پروگرام کې څو شیټ منغرا وسلئ شو لاندې بشي مورټ آپشن ته ولاړ شي آپشن ته چرغلې دلته وسو غوري دی جنرال کې موږ سره یو کمانډ انکلود دیس منی شیټ په نورمال شکل چې موږ اکسل پروگرام خلاصو ش... شیټې پکې yeah. یو دنه د دا دې ځین تاسو یې ته ولاشي شی. اخر شیټ سودنه دی ان سو پښیده منغره راوسیل شو دا کلیک دی برابر بټنه نو اخری حالت تاسو ته خپل معلوميږي ځکه چې اخری هټور سې بیا اخر پورت نور نزی ندارې تقریبا یونیم سم ته خو رسیدلو 285555 خواته معلوم دي خو فکر کوم دا نیمه زیات دي 2555 یعنی 2555 نه زیاته ولې مونږ نه شو شي ټونه په یو اکسل پروگرام کې صحیح شوزګور ما دون دا وغسلو او کې چې کلک کمه بل چل شي زیکسل پروگرام خلاص او ما 200 350 شیټه به کې راځي څنګه را لاند مرانتا لاند را نتا لاند ما دلته میسه چالو کې اكسل می کلیک خلاص میکو نو تاسو وګورئ بلانک ور بوک واخلئ دی چې سو شیټ دی مخکيو شیټونه مطلب دا چې مونږ سره تقریبا 250 350 شیټه راغلي صحیح سپا نو دا ومي معلومات د شیټ په برکه د اكسل په برکه اوس تخلاسه ول طریقه باندې هم تاسو باید پوه شئ په کوم طریقه باندې مونږ اكسل پرګرام خلاصول شو اوله طریقه خدای راشي سٹارټ راځي ستارت منو ستارت پهمن باندې کلیک کړئ ستارت منو خلاصو اكسل پروگرام اول حرف شي دي ا اذا نو تاسو ديز کی اي کټګوري ته راځي اوس ګوره اوس موږ به کټګوري کې اسو سي کټګوري کې اي کټګوري کې اي کټګوري کې وګوره اكسل شتا او دلته شته په دې باندې کلیک وکړئ اكسل پروگرام ته خلاصي بل طریقې دا ده چې اسانه طریقہ د سرچ کولو کې دلته ا ديز کی سرچ کولو کې موږ ته اكسل پروگرام پکارل اكسل پروگرام ټول نمبر راغی کچې رسس کمپیوټر کې انستال دي انټر کلیک کړئ اكسل پروگرام ته خلاصي بل رانم کول شي ران تلار شي دنسنګ خلاصيږي وينډو بټن وني سه آر کلک کي ران خلاص شو دا ران کېول کي چی شي متا اكسل پروگرام پکړه د انټر کلک اكسل پروگرام خلاصي پم دي شکل تاسو ور دم خلاصول شي اكسلم خلاصول شي پاور پاینډم خلاصول شي اكسلم اكسسم خلاصول شي بل طریقه در شي سیم ران تلار شي سیم دي خلاص کې سیم ديو پروگرام دي دام چې خلاص کو ته ولي کې سٹارټ خلاص کما تا فاصله چی شي خلاص کما اكسل پروگرام کورن نوم فرق نککه پهړو حروف لیکه ک پهغت حروفه لیکي فاتنه کې انټر کلیک اکسل پروگرامنګ تخلاصو خلاص نشو یوهه طریقه شوه سو طریقه شوه بل د سم کول شي تاسو د صفه باندې رائټ کلیک مخکې به و چې وسنو پېږمښته کښ نشته نیو ته چیرې شدل ته وګوري مایکروسافټ اکسل ورک شیت دا نشته پرې کلیک اندلته یو اایکون غو نتروړی ډبل کلیک اکسل پروگرام خلاصو استعمالوله شی فایل جوړوله شرس چې ته وګوري کوله شي به دم بهت ډیلټ کو خو بازه که سان شي ډیلټ فس کار کې کمپیوټر کې اکسل کمپیوټر کې هر پروگرام چوسی هغه وي چې زه غواړم په شټکړټ باندې اکشن پروگرام خلاص کوم کچی ته واره پروگرام ته شټ شټکړټ ور کیسنګه کیږي لږ شم هغه پروگرام پیدا کوم ځکه کېږي اکسل په یي کټګوري کې دی په ام دې رائټ کلیک کئ لږ شینل ته مور مور ته شلاړی ګوره دلته یو آپشن دی نو سره اوپن فایل لوکیشن پر یې بک کلیک کئ چې پر یې کلیک وکړو اکسل پروگرام اصلي لوکیشن دا ده چې ست کمپیوټر کې دلته انستال شوی کمز کې سي ډرایو کې پروګرام ډیټا کې مایکروسافټ کې وينډوز کې سٹارټ مينو کې یو پروګرام کې دلته پروت دی په همدې right click کړه right click چې دوه کړو لړ بشي پراپرټیز تبل اړ چیرته پراپرټیز پراپرټیز چې لړ ګوره دلته یو کمانډ پونوم د شارټ کټ جنرال نه شارټ کټ درته شارټ کټ کې لری نه لری نو زه شارټ کټ هيور تور کوم شارټ کټ کې چې تاسو ورکوئ alt control به خې ضرورت دی پګي دا ورکوئ alt control مثلا کې و تاسو چې کله supply ok باندې کلک کمه continue اپلای اوکی اوس کلمه د ایکسل پروگرام پکاري زسشل کومه فقط اول کنټرول اني سم دي زینت زم ما کمپیوټر کې ایکسل پروگرام سیکيږي خلاصي نو ډېر تریکی دي خود غوښپغو تریکی چې ډېر مهم دي او پم دې بن تاسو هم کار وکي نو دا زموږ د نن ورځي درس